أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم dear students welcome back to the Hashir Academy په نننی لیکچر کې به موږ د سیکنډ ایئر د بایولوژي د چپټر نمبر 1 ریسپایریشن یو دوه ټاپکونه کلیر کوو یو به موږ په دې کې د لنګز د فزیولوژي په اړه خبره کوو چې لنګز څه دي او مطلب په دې کې کوم سټرکچر څه دي هغه په دې کې پریزنټ دي او بیا به د لنګز کیپیسټي او د لنګز د والیوم په اړه کې خبره کوو صحیح شو اول که فرض کومه د لنګز اس فزیولوژي ته وګورو کنه نو په هیومن باډي کې چې کوم لنګز دي نو هغه په نمبر کې سره غد ودی په نمبر کې داسې دي د ودی صحیح شو یو رائټ سایډ ته او بل لیفت سایډ ته صحیح شو نو موږ دا خبره کړې ده چې هیومن هیو ټو لنګز صحیح شو بل خبر دا ده کنه که فرض کومه د دې سایز وګورو نو د دوانو لنګز سایز یو شان نه دی کوم چې رائټ لنګ دی د دې سایز سره غټ دی او کوم چې لیفت لنګ دی دغه سایز سره هغه وړو کړو د دې ریزن دا دی کنه چې دلته کې په دې پورشن کې دلته کې هارت موجود دی نو دغه هارت د پریزنس علاوه کوم چې لیفت لنګ دی دغه والیوم سره هغه وړو کړي او د رائټ لنګ والیوم سره هغه غټ دی صحیح شو بل خبره کوم چې زو سره لیفت لنګ دی باغې دوه لوبز دي یو ته موږ سوایو یو ته لکه سوپیریور لوب او بل ته سو لکه انفیریور لوب خو کومه د رائټ لنګ خبرو په نو پدې کې درې لوب دي زم سره یو سو لکه superior lobe بل ته ویل کېږي میډیل لوب میډل لوب او بل ته څه ویل کېږي انفیریور لوب دی ته ویل کېږي صحیح شو مطلب دا خانې یو قسم په دې کې سره په دې کې دا پریزنټ دی صحیح شو نو د دې نه موږ د دې د سایز اندازه لګولی شو چې کوم رائټ لنګ دی د دې سایز سره هغه غټ دی او کوم چې لیفت لنګ دی د هغې سایز سره هغه وړوکی دی بل د دې چې کوم دا سرونه دي دې ته څه ویل کېږي ایپکس دی ته ویل کېږي او کوم چې د دې فلور دی هغې ته ایپیسز ویل کېږي صحیح شو کوم چې د دې د یخونه دي دې ته څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي بیسو دې ته څه ویل کېږي بیسو نو کوم چې د دې ایپکس دی هغه کوم ځای ته رارسېدلی کوم چې زموږ دا ریبس دي کوم چې اولنی ریبس دی هلته کې دا رسېدلی صحیح شو او کوم چې د دې دا بیس دی نو دا چېرته راغلی دی دا ډایفرام ته راغلی دی صحیح شو زموږ په دې ځای کې څه موجود دی دلته کې یو داسې خو کې سټرکچر موجود دی دغه سټرکچر ته موږ څه وایو دې ته ویل کېږي ډایفرام دې ته څه ویل کېږي ډایفرام دا یو ممبرین دی او دا چې کوم توریسک کیویټي ده دا د څه نه جدا کوي دا د ابډامینل کیویټي نه سیپریټ کوي نو دا د څه په مدد سره دا د دې ډایفرام په مدد سره صحیح شو نو بیس کوم ځای ته رارسېدلی دی ډایفرام طرف ته او کوم چې د دې ایفکس دی نو هغه زموږ چې کم پسو ریبس دی هغه ځای ته څه دي دا رسېدلي دي صحیح شو نور کوم د دې کم نور سټرکچر په دې کې کم دي نو موږ خو الریډي دا خبره کړې ده کم چې اولنی لیکچر و زموږ د هیومن ریسپیریټري سیسټم په باره کې نو موږ خبره کړې وه چې دلته کې زموږ سره څه اول زموږ سره نوز بیا نیزل کیویټي بیا فیرنګس بیا لیرنګس د لیرنګس نه بیا دلته کې څه شروع کېږي ټریکیا شروع کېږي ټریکیا ډیورس شي برانکای ته برانکای پر د ډیورس شي برانکیول ته برانکیول په څه باندې ختمېږي هغه په الویلی باندې ختمېږي صحیح شو نو کم فرض کوم په لنګس کې وګورو نه کړه په لنګس کې زموږ سره څه په دې کې د برانکیولز کوم چې د برانکای د برانچونه دي دغه ته موږ برانکیولز وایو او دا برانکیول بیا په څه باندې ختم شي په الویلی باندې ختم شي صحیح شو نو موږ په لنګس کې دغه دوه سټرکچر سره دا موجود دي یو ته موږ برانکیول وایو او بل څه ویل کېږي الویولای دې ته ویل کېږي صحیح شو او الویلی موږ ویلی چې دا ایکچوال ریسپیریټر سرفیس دی په هغه ځای کې څه کېږي ګیشس ایکسچینج کېږي صحیح شو نو دا سره دا د دې نارمل فزیولوژي او بله خبره دا ده چې د دې لنګس نه چاپېره دوه ممبرینز دي د لنګ نه چاپېره سره دوه ممبرین دي او دغه ته څه ویل کېږي فلورل ممبرینز دي ته ویل کېږي صحیح شو او د دې دوه ممبرین په منځ کې دا سره دا یو فلویډ دی د دوه ممبرین په منځ کې سره یو فلویډ او دغه فلویډ ته څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي فلورل فلویډ دی ته ویل کېږي اوس د دې فنکشن سره فنکشن یې هلته کې وایي بیا صحیح شو نو دا زموږ سره دا د لنګزو فزیولوژي شو صحیح شو اوس کوم دلته کې وګورو نو دلته کې اول خبر خدا ده چې هیومن هیو ټو لنګزو لنګز په هیومن کې څومره دي هغه دوه دي صحیح شو په کوم ځای کې موجود دي present in the thoracic cavity کوم چې thoracic cavities ده په هغې کې څه دي په هغې دا موجود دي مطلب د thoracic cavity زیاتر والیوم هغه چا اکوپای کړی دی هغه لنګز اکوپای کړی دی صحیح شو دوه خبرې شوې درېیمه خبره ده چې لنګز آر ان ایکول ان سایز د لنګ چې کوم سایز دی نو هغه یو شان نه دی دواړه لنګز د دې چې کوم سایز دی نو هغه یو شان نه دی ولې دلته کې انسیمیټریکل پوزیشن اف هارت مطلب دلته کې هارت موجود دی نو په دې هارت د پریزنس د وجې نه کوم چې لیفت لنګ دی دا په سایز کې سره دا وړوکی دی او کوم چې رائټ لنګ دی دا په سایز کې سره دا غټ دی صحیح شو د دې د والیوم نه هم تاسو پته لګولی شئ د رائټ لنګ والیوم څومره دی
رائټ لنګ والیوم هغه د زوم سره 56% دی. صحیح شو. او کوم چې لیفټ لنګ دی د هغې والیوم څومره دی هغه 44% دی. صحیح شو. دونه والیوم دی څه کړی دی اکوپای کړی دی. صحیح شو. اوس مونږ د دې د پروټیکشن خبره کوو چې لنګ خو زوم سره یو ډیلیکیټ ارګن دی، سپانج ارګن دی، و د دې پروټیکشن څوک کوي نو خبرې ساتي د دې د پروټیکشن لپاره یو خو زموږ سره سره بونز دی او یو د دې لپاره سره میمبرین دی او ورسره فلویډ هم په دې کې سره په دې کې موجود دی. صحیح شو. نو اوس کوم دلته کې وګورو lungs are protected by 12 pairs of ribs. زموږ چې کوم ribs دي کوم هغه ټوټل تعداد وګورو نو هغه 24 دي. 24 مطلب دا چې د زوم سره 12 پیر دی. د زوم سره 12 پیر دی زوم سره. صحیح شو. نو دا د صحیح حفاظت کوي دا زوم د لنګز او زوم چې کوم هارت دی دا غي څه کې دا غي د پروټیکشن کوي. صحیح شو. بل both lungs are enclosed in double membrane. او د دوه لنګ د سری یو ډبل میمبرین چاپیره دی. دغه میمبرین ته څه ویل کېږي کارډ فلورل میمبرین دغه ته ویل کېږي. څه ته ویل کېږي فلورل میمبرین ته ویل کېږي. صحیح شو. او فلورل فلویډ is present between two membranes. او د دې میمبرین په منځ کې څه موجود دی مثال په تور باندې زوم سره یو څه شو زوم سره دا میمبرین شو او یو زوم سره دا میمبرین شو. د دې دوه میمبرین په منځ کې څه موجود دی دا فلویډ موجود دی. صحیح شو. اوس کوم پرس کوم د دې فنکشن وګورو چې مطلب د دې میمبرینز او د دې فلویډ د دې فنکشن سره نو اول خبر خدا دا چې دا څه چل کوي پریوینټ د لنګز فرام اوور ایکسټنشن. موږ ته پته ده چې کله مونږه ایر څه کوو هغه مونږه انهیل کوو نو هغه چېرته راځي هغه ټریکې په مده سره برانکایولز او برانکایولز په مده سره دا چېرته راشي د الویولای ته لاړ شي او د الویولای ته چې کله ایر راشي نو دا څه کېږي د دې مطلب د دې سویلینګ کېږي مطلب دا څه کېږي د پړسېږي. صحیح شو. و چې کله دا پړسېږي نو الویولایز خو که مونږ ګورو نه په لنګز کې دا څومره دي تقریبا دا زموږ سره دي 700 میلیونز الویولای داسې دي دا په لنګز کې موجود دي. صحیح شو. نو که فرض کړه دا ټوټل الویولای سره دې ته ایر راځي او دا څه کېږي دا پړسېږي نو د دې سره به د لنګ څه کېږي د دې به ایکسټنشن کېږي یا به د دې ایکسپینشن کېږي. و چې کله د دې ایکسپینشن کېږي نو ظاهره خبره ده مثال په طور باندې یو سیل دی هغه څه کېږي هغه مطلب بار هغه څه کوي هغه فلویډ څه کوي هغه ابزارب کوي یو ټایم به راشي چې د دې به څه وشي د دې به برسټینګ وشي دا به وړزېږي. نو دغه شان خبره موږ د چا لپاره کوو موږ د لنګز لپاره کوو چې کله لنګز ته څه راځي ایر راځي او دا څه کېږي د دې نه څه پروټیکشن مطلب میمبرین د دې نه نه چاپېره نه د دې به څه کېږي د دې به ایکسپینشن کېږي او د دې به څه کېږي د دې به کېږي برسټینګ د دې به څه کېږي د دې به برسټینګ کېږي. نو د برسټینګ نه پریونشن د دې څوک کوي هغه دغه میمبرین کوي. صحیح شو. بله خبره دا کوم چې فلویډ دی په دې کې نو دا څه کوي ریډیوس د فریکشن دا څه کوي د فریکشن ریډیوس کوي لکه لنګز چې کله بار څه کېږي د دې ایکسپینشن کېږي او بیا د دې څه کېږي کنټریکشن د دې کېږي که نه نو کوم چې د توریسیک کیویټي د والز د دې سره د دې سره راځي مطلب د دې سره د دې فریکشن راځي. اوس که فرض که بار د دې د فریکشن راځي نو د دې سره به لنګز څه کېږي هغه به ډیمیج کېږي. نو د ډیمیج نه د بچ کولو لپاره په دې کې څه موجود دی په دې کې د فلویډ موجود دی او د فلویډ څه کار کوي دا د ډیوبریکیشن کار کوي دا د څه کار کوي دا د ډیوبریکیشن کار کوي او دا د فریکشن څه کوي دا کمای. صحیح شو. نو میمبرین څه کوي د اوور ایکسپینشن نه بچ کوي او کوم چې په دې کې د فلویډ دی دا د فریکشن څه کوي دا کمای مطلب چې د لنګز فریکشن نه کېږي او دا ډیمیج کېږي. نه ځکه موږ ته پته ده چې کله څه کېږي د پارټ څه کېږي د هغې مطلب هغې کې فریکشن موجود دي د هغې سره به څه کېږي د هغې سره دغه پارټس دغه ډیمیج کېږي بیا د ډیمیج نه بچ کېدو لپاره په دې کې څه موجود دی په دې کې دا فلویډ موجود دی. صحیح شو. بله خبره lungs are sponge due to alveoli په lungs کې موږ په دې کې alveoli موجود دي د دې د لاسه داسې کېږي د دې ایکسپینشن کېږي او بیا د دې کانټریکشن کېږي مطلب دا پړسېږي او څه کېږي ښکته کېږي. دا صحیح شو. او دا خبره خو الریډي موږ چې په lungs کې تقریبا څومره alveoli موجود دي 700 میلیونز alveoli سره دا موجود دي. صحیح شو. دا سره دا ډېر زیات نمبر دی که فرض که دا ټوټل alveoli دا موږ راواخلو او دا موږ څه کوو دا موږ په سرفیس باندې خواره کړو نو د هغې سرفیس ایریا به څومره د هغې ایریا به تقریبا د 70 نه واخله د 90 میټر سکویر پورې ایریا د څه کوي دا کور کوي. نو الویولای په لنګز کې څه دي هغه ډېرې زیاتې دي. صحیح شو. نو دا د لنګز د فیزیالوژي په باره کې خبره شوه لکه چې نمبر د دې سره په کوم ځای کې موجود دي د دې پروټیکشن څوک کوي او رایټ لنګ او لیفټ لنګ د دې والیوم څومره دی. صحیح شو. بله خبره ده په دې دا سپانج ولې دي. صحیح شو. بله خبره ده چې په دې کې نمبر اف الویولای څومره دی او په دې کې دا کم میمبرین او کم فلویډ چې دی د دې فنکشن څه دي هغه خبرې په دې کې څه کېږي په دې کې موږ کور کړلې نو دا د لنګ څه شوه دا فیزیالوژي شوه. صحیح شو. اوس بله خبره
کله چې موږ څه کوو بریدینګ کوو مطلب کله موږ څه کوو انهیلیشن کوو ایر انټر کوو او ایگزیلیشن کوو مطلب کوم چې ایر دی هغه بهر ته راوباسو څه شو اوس کوم ایر چې موږ انهیل کوو دا څه کوي دا په دې لنګز کې یو خاص والیوم اکوپای کوي یو خاص ځای کې هغه نیسي صحیح شو او د لنګزو مطلب څومره هم چې دا ایر څه کولی شي دا اکوموډیټ کولی شي هغې ته موږ څه وایو هغې ته ولګېږي کیپیسټي کوم ایر چې موږ انټر کوو هغه چې په دې لنګ کې څومره ځای نیسي هغې ته موږ څه وایو والیوم او د دې لنګ سره څومره کیپیبیلیټي ده څومره ایر په ځان کې څه کولی شي دا ځای کولی شي دغې ته څه ویلی کېږي دغې ته ویلی کېږي کیپیسټي نو اوس د دې لنګز د والیوم او د کیپیسټي په باره کې خبره کوو چې د لنګ والیوم څومره دی او د دې کیپیسټي هغه څومره ده صحیح شو نو خبره دا ده چې د لنګ کیپیسټي اف ایوریج ایډلټ هیومن از اباوټ 5 لیټر کومګه د ایوریج هیومن بینګ خبرو کنه نو پدې کې د لنګ کیپیسټي څومره ده هغه 5 لیټر ده مطلب لنګسو دومره ایر څه کولی شي هغه اکوموډیټ کولی شي د دومره ځای کولی شي صحیح شو بله خبره small amount is used in normal breathing او کوم چې breathing mechanism دی او یا respiration دی کنه پدې کې ډېر زیات کم amount of air څه کېږي هغه یوز کېږي ډېر کم amount of air پدې کې څه کېږي هغه یوز کېږي په respiration کې او په یا په normal breathing کې استعمالېږي شو اوس تاسو په کورس کې چې کوم والیومز ورګه دي دغه سړي هغه څلور دي صحیح شو اولنی چې کوم والیوم دی هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي ټایډل والیوم موږ یې په څه باندې ریپرزنټ کوو په ټي وي باندې موږ دا څه کوو دا ریپرزنټ کوو یو خبره بل ته ویلی کېږي انسپایریټډ ریزرو والیوم موږ دا څنګه ریپرزنټ کوو په آی آر وی باندې څه کېږي دا ریپرزنټ کېږي بل ته ویلی کېږي ایکسپایریټډ ریزرو والیوم دا په څه باندې ریپرزنټ کېږي په ای آر وی باندې ریپرزنټ کېږي او بل ته څه ویلی کېږي ریزرو والیوم نو دا په آر وی باندې څه کېږي دا ریپرزنټ کېږي نو یو څه چې ټي وي آی آر وي ای آر وي او بل څه دی زموږ سره آر وي و د دې مطلب څه دی اولنی موږ د ټایډل والیوم خبره کوو ټایډل والیوم څه ته ویلی کېږي په نارمل بریتhinګ کې چې څومره والیوم سو هغه د ایر انټر کېږي او بهر ته راوځي په نارمل کنډیشن کې مطلب ایکسرسایز یا نور څه داسې فزیکل اکټیویټیز نشته په نارمل حالاتو کې څومره ایر چې هغه انټر کېږي لنګس ته او څومره ایر هغه بهر ته راوځي دغې ته موږ څه وایو دې ته ویلی کېږي ټایډل والیوم دې ته څه ویلی کېږي ټایډل والیوم نو دلته کې خبره سره the volume of air exchange in one breath in out in quiet breathing صحیح شو مطلب په نارمل کنډیشن کې چې کوم ایر څه کېږي هغه لنګس ته انټر کېږي او د لنګس نه بهر ته راوځي نو هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي ټایډل والیوم او د دې ټایډل والیوم د دې کوانټټي څومره ده دا والیوم چې کوم دی نو دا تقریبا 500 میلی لیټر دی 500 میلی لیټر سره دا زموږ سره ټایډل والیوم دی هغه والیوم کوم چې په نارمل ریسپایریشن کې څه کېږي هغه استعمالېږي یا هغه والیوم د هغې خبره موږ کوو صحیح شو کوم چې په نارمل بریتhinګ کې دغه والیوم چې کوم په لنګس کې هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي ټایډل والیوم مطلب موږ ایر څه کو په نارمل کنډیشن کې هغه انهیل کو او یا موږ بهر ته راوستو نو د دې والیوم به څومره هغه به زموږ سره 500 میلی لیټر به صحیح شو بل inspirated reserve volume اوس دا موږ څه ته وایو the amount of air inhaled by force after tidal volume tidal volume وایي چې دا سره دا زموږ سره 500 میلی لیټر دی اوس بعضې نه ایر مونږ داسې چل کوو که نه چې موږ په زور باندې دننه کوو بای فورس څه کوو هغه موږ انهیل کوو هغه ایرو کوم چې موږ بای فورس څه کوو هغه انټر کوو او هغه چې کوم ځای نیسي په لنګس کې هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي انسپایریټري ریزرو والیوم هغې ته ویلی کېږي لکه یو خو نارمل مونږ وایي که نه نارمل کنډیشن کې چې کوم موږ انهیلیشن ایګزیلیشن کوو نو زموږ سره 500 میلی لیټر دی خو اوس بای فورس مونږ انهیلیشن کوو ایر چې کوم دی هغه مونږ په زور باندې لنګس ته څه کوو هغه انټر کوو نو دغه چې کوم والیوم دی نو دغې ته مونږ څه وایو دغې ته ویلی کېږي انسپایریټري ریزرو والیوم او دا هم تقریبا څومره دی دا زموږ سره تقریبا 3000 میلی لیټر دی 3000 میلی لیټر دی زموږ سره صحیح شو کم ایر چې موږ بای فورس څه کوو هغه انهیل کوو نو دغه زموږ سره سره 3000 میلی لیټر دی صحیح شو ښه جي بل ایکسپایریټ ریزرو والیوم اوس دا هغه ایر دی که نه کوم چې مونږ د لنګز نه په زور باندې بهر ته راوباسو کوم نارمل ایګزیلیشن چې کوم دی نو موږ وایي 500 میلی لیټر دی او چې کوم موږ په زور باندې بهر ته راوباسو نو دغه به څومره والیوم یا دغې والیوم ته موږ څه وایو دغې ته ویلی کېږي ایکسپایریټري ریزرو والیوم صحیح شو نو دا سره د اماونټ اف ایر ایکزیلډ بای فورس افټر ټایډل والیوم د ټایډل والیوم نه وروسته چې کوم ایر مونږ بای فورس بهر ته راوباسو او دغې والیوم ته مونږ څه وایو دغې ته ویلی کېږي ایکسپایریټري ریزرو والیوم دې ته ویلی کېږي صحیح شو او د دې چې کوم کوانټټي ده هغه تقریبا څومره ده هغه زموږ سره 1200 میلی لیټر ده مطلب 1200 میلی لیټر دا سره د دې کوانټټي یا د دې والیوم دی زموږ سره صحیح شو ښه جي
بل چې کوم دی هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي ریزیډول والوم د ریزیډول دا ټکی د څه نه راغلی دا راغلی د ریزیډنس نه او ریزیډنس مطلب موږ څه رهایشګاه چې ورته موږ وایو صحیح شو اوس دا زموږ سره کوم والوم دی ګور څه کوئ یو خو ټایډل والوم موږ چې کله په نارمل کنډیشن کې موږ ایر انټر کوو او ایر څه کوو هغه بهر ته راوباسو دا زموږ سره ټایډل والوم دی انسپایریټري ریزرو والوم هغه والوم کوم چې موږ بای فورس انټر کوو एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम کوم چې موږ بای فورس بهر ته راوباسو چې ټایډل ولیوم سره ټایډل ولیوم دا هغه ولیوم دی د ایرو چې کم په دې لنګس کې پاتې کیږي کم په دې لنګس کې کیږي دا پاتې کیږي هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کیږي ټایډل ولیوم سره شو وسو the remaining air in the lungs after forcible expiration او هغه ایرو کم چې په دې لنګس کې پاتې کیږي د سن وروسته کله چې موږ فورسیبل ایکسپایریشن وکړو یا ایکزیلیشن کله وکړو مطلب موږ د ایرو په زور باندې بهر ته راوباسو د هغې نه علاوه په دې لنګس کې څه پاتې کېږي په دې کې د ایر څه والیوم پاتې کېږي دغې والیوم ته موږ څه وایو دغې ته ویلی کېږي ریزیډول والیوم صحیح شو او د دې کوانټټي خبرې ساتئ دا څومره دی تقریبا دا زموږ سره دی 1.5 لیټر دی او یا موږ داسې لیکلی شو 1500 ملي لیټر داسې موږ لیکلی شو صحیح شو نو که یو ځل موږ بیا ریپیټ کړو ټایډل والیوم په نارمل کنډیشن کې کم انهلیشن ایکزیلیشن کو کم ایر موږ انټر کوو یا بهر ته راوباسو هغې ته موږ ټایډل والیوم وایو د دې کوانټټي څومره ده دا زموږ سره 500 ملي لیټر ده صحیح شو انسپایریټري ریزرو والیوم څه ته ویلی کېږي هغه ایر کم چې موږ بای فورس څه کوو هغه انهیل کوو دغه د انسپایریټري ریزرو والیوم د دې کوانټټي څومره ده هغه تقریبا 3000 ملي لیټر ده صحیح شو بل ته ویلی کېږي ایکسپایریټري ریزرو والیوم هغه والیوم کم چې موږ بای فورس او ایکزیل کوو صحیح شو د دې کوانټټي څومره ده هغه زموږ سره ده 1200 ملي لیټر ده صحیح شو بل دی زموږ سره ټایډل والیوم هغه والیوم کم چې د فورسیبل ایکسپایریشن نه وروسته به د لنګس کې پاتې کېږي هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي ریزیډول والیوم هغې ته څه ویلی کېږي ریزیډول والیوم هغه والیوم کم چې بای فورس ایکزیلیشن نه وروسته به د لنګس کې پاتې کېږي هغې ته موږ څه وایو ریزیډول والیوم او د دې کوانټټي څومره ده هغه زموږ سره ده 1.5 لیټر او یا زموږ سره ده 1500 ملي لیټر دا سره د دې کوانټټي ده صحیح شو نو په دې لیکچر کې موږ څه خبره وکړه د لنګز د فیزیولوژي په باره کې موږ خبره وکړه او بیا موږ د لنګز والیوم او د کیپیسټي په باره کې خبره وکړه صحیح شو د دې پورې دا لیکچر ختم شو ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به بیا موږ د بریثینګ میکانیزم او د بریثینګ کنټرول په باره کې خبره کوو چې بریثینګ چې کوم دی نو د دې ولنټري کنټرول څنګه دی د دې انولنټري کنټرول څنګه دی د دغې په باره کې بیا خبره کوو صحیح شو تھینک یو سو مچ او د نور جوړولو لپاره د دې نه سکرین شاټ واخلئ